زه سردار علي ټکر د پروګرام بل ډیوې سره تاسو په خدمت کې حاضرم. خو ګوریدونکو لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې په دې ورځ باندې تاسو سره مونږ په ولسی ادب او په د موسیقي د شاعرۍ په اصنافو په دې باندې تاسو سره خبرې ترې کوو. په دې پروګرام کې تاسو سره مونږ په ټپه باندې ډیر تفصیلي پروګرامونه کړي دي او ډیر په زړه پورې معلومات زمونږ میلمنو تاسو ته رسولي دي. په دې پسې بیا مونږ په کاکړي غاړو باندې هم مونږ ډیر پروګرامونه کړي دي. د هغې نه پس بیا په چاربیته باندې په چاربیته کې مونږ په مختلفو د چاربیته په جوړښت د چاربیته په مختلفو علاقو کې چې چاربیته څنګه ترقی چاربیته کړې ده د چاربیتی شاعران چې په پښتنو کې کومو علاقو کې د هغې په حواله ټول تفصیلي خبرې تاسو سره مونږ کړې دي. او په دې کې یوه ډیره داسې خبره چې د ازارې په حواله کله خبر راله نو د ازارې ډیرو خلکو ته دا پته نه وه چې په ازاره کې د چاربیته دومره ښکلي ښکلي شاعران موجود دي. په تیر شوي په تیر شوي وخت کې تیر شوي دي. نو د هغې ټول تفصیل تاسو ته زمونږ میلمنو په دې پروګرام کې مونږ په ډیر تفصیل سره تاسو سره د چاربیته په حواله باندې هم ډیر په زړه پورې پروګرامونه کړي دي. او بیا په چاربیته پسې بیا مونږ د غزل په حواله باندې خپل بحث تاسو سره شروع کړی دی. او څنګه چې درته په تیر شوو پروګرامونو کې دا ویلو چې غزل فارسی ته د عربۍ نه راغلی د عربۍ د قصیدې چې کوم تشبیب یا نصیب چې ورته ویلی شي د تمهید نه هغه پارسیوانو راواغسته ایرانیانو راواغسته او هغې ته د غزل نوم ورکړ. او دغه غزلو چې بیا روخانیانو راوړه هغه ته د پښتنو له راوړه او د تصوف هغه درنې درنې مسلې هغه پښتنو ته د غزل په شکل کې وړاندې کړې. د تصوف هغه درنې درنې د کوم مقاماتو هغه ورته د غزل په شکل کې پښتنو ته وړاندې کړل. بیا په دې پسې یو بل دور شروع کیږي چې دا دور ته زرین دور ویلی شي. د دې دور شروعات چې دي دا د خوشحال بابا نه شوي دي، دا د خوشحال بابا د وخت نه شروع شوي دي او تر د سلو کالو پورې دا دور خور راغلی. په دې کې د خوشحال بابا د بچو ډیره لویه برخه ده، ډیره لویه ونډه ده. پکې که هغه اشرف خان هجري دی، که عبدالقادر خان خټک دی، که صدر خان خټک دی، که گوهر خان خټک دی، که سکندر خان خټک دی او که حلیمه بیبی ده. او بیا دغه شان دغه په نوسو کې که مونږ راشو که کامگار دی، په د خاندان په نورو کسانو کې کامگار دی، ورپسې کاظم خان شیدا دی. نو دا ټول خبرو ذکر راځي. خو دلته کې د یوې خبرې ذکر ډیر زیات ضروري دی چې مونږ یو ټک استعمالو په دې خپل لغه کې چې مونږ ورته وو چې پلانکي شاعر د سبکي هندي سره تعلق ساتي. او مونږ دا خبرې هم کوو چې دا د نازک خیالو د ټولي شاعر دی او د دې نازک خیالو د ټولي سرخیل چې مونږ کوم وایو نو هغه د حمید بابا متعلق دا ویل کیږي چې حمید بابا د دې ټولګي سرخیل دی. نو نن زمونږ د غزل دا پروګرام چې دی نو په دې کې مونږ د دې نازک خیال شاعران چې کوم دي، د دې ټولګي چې کوم شاعران دي، په دې کې مختلف شاعران دي چې پکې حمید بابا دی، پای کې کاظم خان شیدا دی، پای کې علی خان دی، پای کې محمدی صاحبزاده دی، داسې نور پکې ډیر نمونه راغلي چې دا ذکر تاسو سره مونږ خواجه احمد ذکر هم در سره مونږ کړو، داسې د کاکړ صاحب د شمس الدین کاکړ ذکر هم در سره مونږ کړو په دې پروګرام کې، پیر محمد کاکړ بخنه غواړم. نو په دې ټولو خبرو اترو کې به یو ذکر پکې بار بار راځي او هغه راځي د سبکي هندي یعنی د نازک خیالو د ډلې د شاعرانو. نو نن به مونږ تاسو سره په دې موضوع باندې خبرې ترې کوو. مونږ سره به په دې پروګرام کې زمونږ درې میلمانه ډاکټر محمد اقبال، ډاکټر پرویز ماجور صاحب، ډاکټر راجولی شاه خټک صاحب. اخیره کې ډاکټر پرویز ماجور صاحب هم په اخیره کې راګیر کړ. د ډېرو ورځو نه راځنه بچ بچ ګرځېدنه نن هم راګیر کړی دی، ځکه چې مونږ چې په نازک خیالو خبرې کیږي او ډاکټر راجولی شاه خټک او پرویز ماجور په کینې نو خوند به نه کوي. نو نن هم دا دواړه میلمنه چې زمونږ کم دینو دا دواړه نن رانیولي دي او نن به ډېر مزیدار باس که خیری په نازک خیالو باندې مونږ کوو. خو د ټولو نه اول زه ورځم ډاکټر محمد اقبال صاحب له چې هغه را سره لږ په دې حواله باندې خپل نظر سره کې. ډاکټر صاحب ته هر کله وی په پروګرام کې او فار ډاکټرانو صاحبانو ته زما ډېر سلامونه او خصوصا ډاکټر میجور صاحب ته چې هغه ډېر وخت نه رسته موږ سره مرګري شوی دی. زمونږ نه بکر چر تخلاصي کې ډاکټر صاحب د خیر دی به اندیش صاحب یو شعر دی ماته خو شعر یاد نه دی خو چې ته به زمانه به کومه کومه کوسه کې پټېږي د دې کلیارې یو کوسه ماته معلومه ده. ډاکټر صاحب تلای حمید بابا نشویدا حمید بابا د کوم مکتب بنیاد ایخ دے حقیقت سب کی ہندی وای دا
زمون پختو غزل ته د فارسی زمون پختو غزل د فارسی نه خپل کړی دی هسي خطول پختو غزل د فارسی نه پختو ته راغلی دی خو د سب کې هندي خپل خصایص دي په دې کې نازک خیالي ابهام گوئی مشکل پسندی تشبیه در تشبیه استعاره در استعاره او یو فلسفیانه اپروچ هم وي هسي خو حمید بابا پیروي کوونکي کې ډیر زیات دي خو په دوی کې د پایې شاعران کامگار خټک کاظم خان شیدا اور علی خان دی اب دوی باندې د ډاکټر اقبال نسیم خټک کتاب دی رنگ وبو قافله هم موجود دی په دوی باندې تکر سے میجور سے حمید بابا باندې د پروگرام په دوران کې یو خبره کړی و چې حمید بابا شاعری په سب کې هندی کې کوي او داوت ساده شعر کوي حالانکه د سب کې هندی د شاعرانو شعرونه پیج در پیج وي او د دې د معنی نه معنی راوځي لدین ظاهری کی چې د سره یو دی د سره یو یرا موجود ده چې د نازک خیالي تر هغه حد نه رسیدلې کوم چې د هندي خاصه ده اگر سه هم هغه وش و کاظم خان شیدا د حمید بابا نه په نازک خیالي او تخیل کې ډیر مخکله خو تکر سه حمید بابا څخه چې کوم سوز او ګداز موجود ده هغه دینو رسخه نشته بیا حمید بابا د فارسی تخیل په داسې انداز خپل کړی دی چې هغه د خپل او د پښتو تخیل معلومیږي کامگار خټک سکا رواني او نازک خیالي ډیره ده د دې شعر ډیر زړه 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 ته پریوزي او د کولو کې هم آسان ویږي کاظم خان شیدا سب کې هندي ته خپل سب کې هندي تر خپل معراج رسول دي یعنی د کوم غزل ابتدا حمید بابا کړی و د هغه انتها کاظم خان شیدا وکړه خود فارسی الفاظ زیاتواله په طبیعت باندې ګران لګي اردو دا طبقه ته پریشانی ده چې د فارسی استعمال زمونږ په امروزه ژوند کې ډیر کم شو راتلونکو نسل به د اقبال په افکار باندې ډیر په ګران پوهیږي دا خیال زما د کاظم خان شیدا په حق له هم دی کته سو ګورې د حمید بابا د علی خان په زمکو باندې راتلونکو شاعرانو ډیر تبازمای کړی دا خو کاظم خان شیدا مکه د گرانی په سبب چانه د خپل کړی علی خان زمونږ یو داسې شاعر دی چې هغه د نازک خیالي د خپل هغه نازک خیالي د خپل پښتني ماحول ناخص کړی دی علی خان په خپل شاعرۍ کې د ضرب الانسال استعمال ډیر زیات کړی دی بیا ضرب الانسال یا متل خو یو یونیورسل ټوت وی د دې په اغزمنتیا کې هیڅ کله کم نه راځي داسې علی خان خپل شاعری ابدي کړی دی دناز خیال په دغه ډله کې چې محمدی صاحبزاده کلندر اپریدی بیدل اشنغری حسین ملکپوری میرزا خانان بارگزی احمدی صاحبزاده خانگل خلیل سمد عبدالله محزون محمد بیاز گدون مولا محمد اکرم اور ثانی احمد شامل دي دا یو څو شعرونه دي په مخه تاسو ته وایم دا د حمید بابا مشهور شعر دی چې اوس تاسو یعنی د نېشنلز په اواز کې مو اورو خط په مخ ته سنم راغی چې سپوږمۍ شو په حاله کې دا غا خپل کې زیب کا کجاله شو په لاله کې نو حسین ملک بری دې دغه خیال دا سره غسته او ابو تا به د مخ کم شو چې خط پر وسخر راغی رڼا کم از سپوږمۍ شي چې شګیره په حاله کې ډیر ښه دی حمید بابا وی زکه زکه هم اسره د یارو خط اسانی کی مشکل متن په هشو کلندر افریدی داسی وی جی درست مطلب مونږ دی شل کوتا ها عبارت تل متن مشکل ګورا هلکی کی له هشو حمید بابا جی دا یو بل شعر دی را کوي د بی دردی پیغور پس سیزی سوی دوباره په اور پس خانگول خلیل دې دغه مکه باندې داسې راځي چې دا عمرې تور په لا شوې سور پس از مې په خو ګزړونو زور پس اگر صرف د امیز بابا کوم ترکیب بند چې تاسو ویل دي نن بش په زما د یار په کوم مکان وی جلوګر په کوم هټ په کوم دکان وی دغه ترکیب بند باندې هم غنی مقصد دی بیدل اشنغری ان دا سرغل دی نن بشپه زما د جان په کم منزل وی نن بشپه زما د جان په کم منزل وی جلوګر په کم ځای په کم برجل وی پیاز ګدون په دې باندې دا سرغل دی نن بشپه زما د یار په کم مقام وی نن بشپه زما د یار په کم مقام وی لکه میاش پر اخکارا په کم یو بام وی دا هم تاسو ته سرونه ویل دي کنه ټول وګدو دغه دي
او نن پروفیسر مهجور سیوم دی او بالکل صحیح خبر ده د غینه به ام ډیر پزلو پوری معلومات که خیر اخلو مونږ سره دوا اغه د پښتو د ادب دوه داسې مضبوطه ستنه مونږ سره نن دی چې نن به ډیر خوږی خوږی خبرې شو ډیر مزیدار خبرې به شو د میجر راولټی د پروګرامر باندې یو کتاب دی د پښتو د هغه باندې دی یو شعر د حمید بابا لیکل دی چې پارسیبانو د حیرت ګوتې پخله کړې چې حمید سخنګوي کړه په پښتو کې. ډاکټر پرویز مهجور صاحب تاسو له راځو او د مونږ اکثر د دې خبره د دې ذکر کیږي چې دا سبکی هندی سبکی هندی د نازک خیالو ډله سبکی هندی دا ډیر زیات دا خبره کیږي نو که تاسو راته لږ د دې هغه تاریخي پس منظر وخایې چې د دې سبکی هندی تاریخي پس منظر څه دی؟ مهرباني. السلام علیکم. وعلیکم السلام. دا حافظ شیرازی په فارسی ادب کې په غزل باندې ډېر لوی راز او تقریبا 1900 کاله د دنه چا سر نشو پورته کولی دنه خ غزل یا په بل سټایل کې یا په بل انداز کې چا مطلب دا چې لیکلی نشو. بابا فوغانی چې په 950 هجری کې وفات شوی دی هغه ته خدای را طاقت او قوت ورکو او د غزل لیکلو یو داسې انداز داسې طریقه او تکنیک پیدا کړو چې هغې ته مطلب دا هغه وخت کې تازه ګوي او ویلی شوه معنا افرینی ورته ویلی شوه کوم چې وروسته په ناز خیالۍ او بارک بینۍ باندې مشهور شو. نو هغه سټایل چې کوم دی هغه چونکې ایران کې بیا مذهبي حکومت راغو نو بعضې د دغه سټایل نه چې کوم متاثر شو ورو ورو دا سیز او وده مونده او ترقي مونده نو ډېر یو خاص معراج ته ورسېدو. نو هغه د ایران یو بادشاه ته چې مذهبي سړی و هغه یو غزل وی نو هغه ورته د دین خو یو مرثیه خو چې د کربلا په واقع کې دایس لیکلی دی نو هغه بې قدرۍ سره هغه ډېر خفه شو راغو انډیا ته هندوستان ته راغو. په هندوستان کې د اکبر بادشاه دورو او دلته مغلو ډېر قدر کولو د فن د فنون د اتفاع د ټولو جي نو په هغې کې په خپل دربار کې باقاعده یو سپیشل پوسټ کریټ کړو د دې دپاره چې زمونږ په خیال د وفاقي وزیر او غوندې درجه یې لرله لکه هغې کې ځای خو هغې سره مطلب دا دی چې ډېر د ایران شاعران هم راغلل او چونکې د فارسی راج و علمي او ادبي ژبه او سرکاري ژبه هم فارسي وه نو په هندوستان کښې هم دا شی چې کوم دی دا ډېر وده ومونده. نو دا عرفي او نظیري او طالب عملي او طالب کلیمه او دغه د شوکت بخاري دا بلا شعران دی په انډیا کې او بیا غنی کشمیری کوم چې کاظم خان شهدا هم اثر و هغه دا شي کېدو کېدو نو په میرزا بیدل باندې دا انتها ته ورسېدلو دا فن چې کوم دی په انتها ته په فارسۍ کې ورسېدلو لکه غالب هم وایي چې طرز بیدل مې لیکنه اسد الله خان قیامت ہے نو هغه بیا چې کوم دی د هندوستان په نورو ژبو باندې د دې اثرات چې کوم دی هغه قدرتي خبره چې هغه مطلب دی چې مرتب شو نو زمونږ په تر کومه حده پورې چې د سبق خبره ده نو دا په عربي کې سبق دی په بې باندې زور دی او مونږ دلته غلط العام شکل کې مونږ سبق هندي ویو نو دا د فارسی زور کلاسیکل ادب په څلور سټایلونو کې په څلور یعنی مکتبي فکرونو یا سب ګونو کې تقسیم شوی دی. یو ته سب کې عرب وایي بل ته سب کې خراسانی وایي بل ته سب کې عراقي وایي بل ته سب کې هندي وایي. دا کوم چې په هندوستان کې دا د دې وده ومونده دا سټایل ډیولپ شو او سب وایم دې ته چې یو د لیک هغه خاص انداز چې هغه ګڼ شاعران یې په جوماتي شکل کښې د هغې پیروي کوي نو هغې نه یو سب جوړ شي د هغې نه یو مکتب جوړ شي خو بنیاد چې کوم دی د استعاراتو د تشبیهاتو د خیالاتو یو خاص خپل ټیکنیک او خپل سټایل دی. تاسو دا وایئ چې دا سبکی هندي دی سبکی هندي نه دی؟ سبق چې کوم دی که نه دي د عربۍ مطلب یم طرز او اسلوب او سټایل لیک نه د عربۍ لفظ دي نو په بې باندې هلته کښې زور دی. ښه ټیک شو. نو دا دلته کښې په هندوستان کې یا اوس موجوده دغه بې ساکن شو نو سبکی هندي او ته مونږ د اسانۍ لپاره ویو نو دې ته غلط العام وایي. مطلب دا دی چې دا سبکی هندي دی
دا اصل کې عمدا غلي دي اوس لکه محبت شو محبت شو من په مين پیخ یو دا محبت په مين باندې زور دي اصل هغه خو غلط العام چې کوم محبت په اوس ټول دنیا مطلب دی چې محبت وي محبت نشي ویلي دا شان اندام چې کوم دی په سر کې هندي باندې مطلب دی چې مشهور شو دا یو طرز دی یو سټایل دی دا خیالاتو د اظهار یو مخصوصه طریقه رو دلته کې کوم دی نو دې ته دي دا ما څنګه وي مانا فرینی شو او تازه ګوئی شو او پیچیده ګوئی شو او څنګه چې فنا صاحب اقبال صاحب مخکې اشاره وکړه او پیچیده ګوئی شو او اغراق او غلو او استعاره در استعاره استعمال دا ټول د یو سټایل مختلف او رخونه دي بیا په دې کې مثالیه اسلوب بیا نوی ډیولپ شو مثالیه اسلوب هغې ته وي چې په یو شعر کې په لومړی مصر کې یو خاص مقدمه وړاندې کړي یوه خبره او په دویم شعر مصر کې په دویمه مصر کې د دغې مقدمې د کائنات نه د انساني ژوند یو مثال راځي او هغه دومره اوچت کړي هغه مفهومه چې بس هغه خبره بس اسمان ته ورسېږي لکه مطلب دا کاظم خان شهدا وی کنه چې دا د مردانو تیغ کله زنګ اخلي د نرو خلقو مطلب دا چې تیغ زنګ ناخلي او نکره شام د هلال توره مقدره د ماقام چې کوم دی هغه تیار و خو هغه د هلال توره هغه پټه نه کړه زنګ یو نه ولا هغه نور مو پړقې د نه دینه بیا دا دا مثال دی راخلی کاظم خان شهدا نو دا ټول دته مثال یو اسلوب دی نو د دې مطلب دا دی چې اوس لکه یو بل شعر دی چې اختر لکه اسمان لري لکوره چې اختر لکه اسمان لري لکوره د هلال او هلال ته سو محتاج هغه کسان دي ډیر ښه یعنی مطلب دا دی چې اوس اسمان د طرف نه اختر راځي کنه موږ میاشو وینو بالکل نو هغه اخترم شو او اختر ستوري ته وي او مطلب دا چې دلته کې د میاش نو مطلب دا دی چې اخترم شو دلته کې او هلته د اسمان سره رحمان د طرف نه اخترم راځي نو دی وایي هغه خلک چې هغه د خپل کور میاش لري نو هغې مطلب دا دی چې هغه ته ساجت دی دا هلال کلتور ته او یا میاشت چې اختر راغو اختر راغو که نه دا دا اوس یو بل شعر دی چې سایه کاندي مدام په سر د ستړو چې سایه کاندي مدام په سر د ستړو شهدا شام د غریبۍ عجب علم دی ډېر ښه شعر ته کوم مسافر مسافر مو دا د غریبۍ عالم مطلب دی شام شهدا شام ا د غریبی عجب علم دی قبل دی وی چې دواړه زلفې دی له خط صرافت شوي دواړه زلفې دی د خط صرافت شوي شهدا آسیا ما په نظر نه راځي ما خام دی ډېر ښه ډېر سره ډېر مساجب د دې دومره له اهمیت ته چې خط مره قرار دی چې خلک کوئی مشکل الفاظ دی او یعنی ثقيل الفاظ په راغلي او د الهام سمر زور چې د کاظم خان شهدا په فن کې دی هغه بالکل قابو کیږي نه دا هغه معنا ډېر ښه دی بالکل صحیح خبره ده نه قابو کیږي او نه قابو کیږي اوس هغه دلته مخکې وی چې دا ټول د دونه وسیع فطرت او دومره وسیع روح او دومره لوی عظیم تخیل او خیال چې د ټول کائنات نه چې د کائنات نه بهر مطلب دا دی چې تاور اتو دی اوس دې شعر کې هغه وی چې هیڅ سراغ نشي مونږ له برحمنه هیڅ سراغ نشي مونږ له برحمنه زما زه په یو سی بوت ماین دی ای های ډیر ښه دی دا دغه ځای ته دا مونږ ته اشاره صرف راکړي ډیر ښه دی چیرې هغه وایي بل ځای کې دا وایي چیرې دغه د دې لپاره چې په محمل د مستور حسن گرفتاره محمل هغه ډولې ته وایي او د پټ حسن په ډولې چې څوک مین دی که نه نو هغه څه کوي له معنه سره په شان د گفتگو ځي بالکل دا ټوله ښه بل هغه ویل چې یاره همیشه د زړه اواز اوري بې سوته همیشه د زړه اواز اوري بې سوته
او چې نصیب لکه کلک شنوای شو چې کلک قلم ته وي ډیر ښه ډیر ښه قلم په دغه خبره وري بغیر आवाज وري ډیر ښه او دغه سماعت پیدا کول چې کوم دی دا صرف او صرف شهدا خدای اور ډیر لوی بس ډیر لوی جن دی ډیر لوی جن دی ډیر لوی جن دی بل دی ول چې تکلم می په علاوه د دردونو تکلم می په علاوه د دردونو او شهدا نشته لکه نه زبان زما ډیر ښه لکه شپیلې می جب نشته خو بیا هم په علاوه باندې خبرې کوم نو دغه د علي خبرې اورېدل او یادا چې رم د سوسن غوندې دغه ډیر ضرر موم شهدا لقیل قالا چې خبرې کوم نقصان موم او د سوسن غوندې په جب سر مساکم ډیر ښه ډیر ښه راځي ما را کوم پټه وکم نو هغه دا ټول چې کوم دی پس پرده خبرې دي دا فن چې کوم دی بالکل د ابهام د ابهام هغه پټې خبرې دي پکې موجود دي څنګه چې مونږ ذکر کوو د پد بدس د د ابهام خبرې چې مونږ کوو چې ابهام ډیر زیات ضروری شي او ډاکټر صاحب لکه څنګه چې تاسو چې د په ابهام کې یو پټه جبه ده نو خپل خبره جاری ساتي ډاکټر صاحب تاسو دا ډاکټر راجلی شاه خټک صاحب خپل د پی ایچ ڈی په تیسس کې اوسه کې د مبارک لیکي او دا صحیح لیکي هم دا خبره چې کوم ما وکي چې د شهدا د غزل د مطالعه په دوران کې دا خبره مخې ته راځي چې هر حرف هر توري د خپل معنی نه هم په وسیو معنی کې استعمال کړی دی په شعر کې هر توري د معنی په لحاظ پر اسه حدا رسیدلې چې قاری ته دا خیال وشي چې دې هر ډېر ظاهر مانو نه سیوا بوم داسې مانی وي چې هغه د لستون په دوام نه پور کوي مطلب دا چې د دې لفظون نه بالا مطلب دا چې د غشتا د ډېر وی وسیع دنیا نه دا باندې دې ته مونږ له څنګه تاسو بس په لاندو ته مونږ باریک بین شاعر وی او نازک خیال شاعر وته نو دا باریک بینی په بارک زمون د عالمان لیکي کنه جی دا چې دا مطلب دا چې د خیال سطحی نه وی او د حیات او د کائنات د انساني جون یو ډیر جوړ مشاهده په دې کې پرته او تاسو د ډاکټر صاحب ذکر وکړو ډاکټر روجل شاه خټک صاحب ذکر مو کو نو ډاکټر صاحب هم موږ سره د کافی سات نه په انتظار دي نو کو خوخه بینو لګ به ډاکټر صاحب لمر شو او دا غي نظر به لګ واخلو او غي خدا باسه مور ده او تاسو سره اوسه او دا غي د باس په اور او په دې باندې بلګ شریکی خبري کو ډاکټر صاحب تاسو په خیر له په پروګرام کې ډیر مننه ماجود صاحب او اقبال صاحب او ټول ملګرو ته سلام نه وعلیکم سلام او دا کوم اقتباس موجود څه زما خیال دې زمون د دې اثر او شاعرانو ادیبانو نقادانو کې یا محققینو کې کچا زیات کار په سبق هندي کړي دي نو هغه ماجور صاحب دی او لډر پخوا راځي خو زه یو خبره کوم دوی ډېرې ښې خبرې وکړي ډېرخه تاریخ یې وړاندې کړ نو د دې اقتباس ماجور صاحب ما خبره وکړه نو د ماجور صاحب په تایید کې ماته شعر رایاد شو د کاظم خان شهدا چې هغه شاعر چې په تاثیر د خپل خلاف سرمسایي شو په تاثیر د خپل خلاف سرمسایي شو چې د سترګو لا زیاته ګویاي شو ډیر ښه ډیر ښه ډاکټر صاحب ډیر ښه شعر دی ډیر ښه دی دا رانجه چې څوک خري دا هغه आवाज کینی بالکل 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 او نو وی چې دا خو د رنجو چې کم تاثیر دی دا هیڅ خلاف کارو شو چې سترګې لا زیاتې خبرې دی نو دا ماجو چې کوم خبره وکړه چې د شهدا چې کوم خیال دې تخیل دې تصور دې نو هغه په خپل شاید د سرمسا او سرمسای ذکر چې کوي نو هغه ته دا اندازه کیږي چې هغه څه ویل غواړي هغه د ویل نه زیات د کمیونیکیشن دې بلاغ هغه د پاره یو بل صورت پکار دې مونږ نشو کولای خو لکه شانی
نظر نہ راضی ماقام دے نو نمک منڈے کے مشاعرہ وا سمندر خان سمندر انداز تر ہوا دا مشاعرے غزل دگا تر ہوا نو انداز سے چکل دا شیرو ہے کہ تور استرگ میں دیار زلط پذیر دی تور استرگ میں دیار زلط پذیر دی بیا حبش پکابہ تڑ لیلام دے نو سمندر خان سمندر دیر خیر سمندر خان او تور استرگ میں دیار زلط پذیر دی بیا حبش پکابہ تڑ لیلام دے تاریخی سیارم دے پکے نو سمندر خان سمندر کی کم دے آغا پورتشو بساختہ داوی چی واقعی جی تدہ غزل بادشاہ دا خو آسی خبری پوری خبر راگلا او دی ملگرو کو اجازت باندھے بس خبر زما پر خیال باندھے پختو کی من سرا رسب کی ہندی نیت کی او شاعر دے واغد کاظم خان شہدا کہر سو نور نکادان بما سرا اتفاق و نل لری زکا چی پختو کی رسب کی ہندی د طرز ابتدا د حمید بابا نے کی گی کامگار خان دا ٹول پکے او دا سنگ چی موجود سے وہ چی پلسم صدی ہجرے کے پا ہندوستان کے دغا طرز دلستان سبق شروع شو د شاعرے خود وس وکاله او چری دو بدل باندې ختم شو نو ال تبیا نور شاعری په تسو هندی کې نه شو او پختو کې چې ال ختم شو په 12 صدی هجری کې د سبق شروع شو د حمید بابا نه شروع کیږي نو حمید بابا بلکې تر دې حدا پورې چې لا روان دی او خال خال دی کنه تر وہ سفر ما دتا صدا انزا سے چکم د غشیر و د غسی پغانی خان کی د اولویت او د سبلیمیٹی چکم ګورو د دې د دې دور په شاعرانو کې چې اغا بیفی د جمالیاتی شاعران دي دا سبکتی دا تر سیده از صرف د جمالیاتی شاعرانو کې مونږ شي که څه هم کې دي شي نور کې خدا خیال عرفیت یا وجدواله چکم د کنه اغا اولویت چې ده نو اغا یو همگیر وی افاقی وی اغا نه د هر دور خلک چې وی امغه خوند او هغه لذت او هغه مسرت په اخلي دغه سبق هندي اصل چې کوم خصوصیت ته نو هغه دغه اولویت ته سبلیمیټی ده نو هغه په دې باندې بشیر تاسو خبرې کړې چې په پروګرام کې تر بل پای کې خبرې کوي ماجر صاحب او اقبال صاحب په خبرې وکړي چې دا وی اصول څه دي دا عظیم ادب دی ته عظیم ادب وای او بیا سبق کوم هغه یاد کوئی دام ویلے کی کہ بیا ورستو شاعران او اجتماعی صورت کې نه دی ویډل په سر صورت کې پیروي کوي کنه نه کله چې خود پیروي کوي دا سبق نو او سبق دغه دغه قسم ته شعر ته وای او بیا نور ماجور سے باغ او خراسانی او عراقی دا سبقونه دا یاد کړل مطلب زما لږ اختلافي نقطه دا او ملګرو ته وزر الله لکم یا ځان خو یو ما چی نازک خیال ہے کہ او د سبک هندی د شعر په اولویت کې لږ فرق دی ځکه چې هغه تاسو کاظم خان شهدا وګوره نو چرته پوچ ټکې به هلته تاسو ونوینې زه دا منم چې دا شاهد بازی چې راغله د حافظ د راغلي دا یا کاظمي په دای څه ده نو دې لپاره چې هغه په مجازي معنی کې راغلي خو په حقیقت کې عشق لا حاصل کې موږ څه توایو کنه چې هغه عشق او اصل عشق دے آگا عشق لا حاصل دے کہ حاصل چی آگا ہو عشق دے شو یہ کہ دا یو بل باس تے خو خبر ہمیں صرف دا پوری کولا چی اوس دا دا سبق ہندی پہ شاعران ہوتی یا کاظم خان شہدا کے با تاسو دا سی سرگن دا شاید بازی انہیں بھی نے دا خائص تعریف کرے دے دا یو جمالیاتی خیال ور کرے دے او بیا دا سی بھی چی لکا سرگن دا وی یعنی اوس حمید بابا ډېر نازک خیال شاعر دی مشهغاف باندې مشهور دی چې ویښتو
تکفیر دومره او دا اوس تاسو غزل مو اورو چې خط پر مخ سنم راغی ته خود می شو په حاله کې دا غاش فخر غاش فخر کې زیک ک جاله شو په لاله کې دې تشبیه ته چې څو ګوري نو د تشبیهات په لحاظ او د استعارې په لحاظ خدا هغه سرحد سره لګي د سبق هیزي د شاعرانو د اولیت سرحد ته ځي خو هغه عظیم ادب چې موږ وایو زه خوشحال بابا ویلي چې شعر کار د هر فاسق فاجر نه دی نو هغه په دې بنیاد باندې ویلي چې دا یو د نفس عظمت وي په دې کې او دا اعلی روحونه مضبوط روحونه چې کوم دي کنه نو دا کې سنت د خیال جاه او جلال کې دی یا د تخیل د عالی صورت کې دی دا صلاحیت په دغه پاکو خلقو کی اکثر بھی ظاہر بنی آدم عجب دے دا تے دیر سے زینا ترازی خو ادغا دے او دا دا پاک احساس او دا دا کبھی جذبے او پدے کی بیا چی دا کم زوردار او زورور تنظیم دے دا بل دے دا دا قدرتی پیدا کی گی بنی آدم کے لیے پلو یو خلقو کے باقی پا اکتفاق باندھ کی گی لیکن من جسنگ گورو دا تشبیح دا فن د تشبیه کوم پند د اړې پورا د پورا خدوخال صورت کنه یعنی خیال څنګه تشبیه کول پکار دی د جګې د اظهار په ذریعہ په کوم اصلیکا باندې نو دا بیا فن دی دا بیا آرت دی او هغوی ته دام پکې چې دغه عالی خیال چې کوم دی دغه دومره اوچت خیال چې دی نو بیا به په کوم ټکو کې ځکه چې په دوی کې به دا ځکه خلک چې په کاظم خان شه دا خلک نه پوهېږي او هغه د فارسي ادب اصطلاح حضر ولی نو هغه وجه دا ده چې هغه کوم خبره کوم خیال وړاندې کول غواړي هغه سره او یعنی موږ پر نه تو خټک سي دا حباب ټکی سدا سو دومره داسې ټکی خو نه دي چې ته دې په پوه نه شي خو په دا حباب چې هغه په کومه طریقه استعمال کړی دی جی جی اند دا د امدغه خبره ده چې اوس بربوکه استعمال کما بربوکه حباب په ځای باندې نو خیال ډیر لاندې راځي اوس حباب د تصوف هم یو استعمال او تصوف ته په پته ده چې هغه سرنګ د خپل او بیا خپل په موسیقار مې ذکر چې ردم او هنګ او دا بهاو کې کام دي دا هم ضروری دي په دې سبلیمیټی کې یا په دغه سبق کې نو مطلب د خبرې نظم ده چې ګوره تاسو حباب خبره وکړه کنه او حباب باندې موږ چرته مخکې یو پروګرام کې ویلي وو ماجور صاحب هم سره چې حباب کاظم خان شهدا په خپل دیوان کې 50 ځایا استعمال کړی دی او په 50 ځای کې هر ځل د بل نه په جدا معنی کې استعمال کړی دی اوس حباب یو استعاره ده یو تجبیه اوس دا تجبیه پدې کې چې نن هغه صوفیانه کم خیال دی کم جذبات دی یا کم فلسفیانه دغه او د حمید بابا مازه کوي چې نازک خیالي او پدې ولویت کې لږ فرق دی چې د حمید بابا دا شعر ډېر نازک خیال شاعر دی چې کله کوت یو ګلندا مو پوت په سر زده شاله کې کنه ما یعنی د ګل د ګونچې په لمن غفته کله کوت یو ګلندا مو پوت په سر زده شاله کې پدې کې د تشبیه زور شته د کې شکل شته د کې نازک خیالي شته پدې کې ارث شته خو هغه فلسفیانه باریکی پکې نشته دا د په دغه حساب کې د بیان دی کنه خو هغه فلسفي چې کوم د شهدا خو باد استعمال کړي زنګ استعمال کړي و څو څنګه چې موجود شه بوې چې ما ته هم دغه سي یو شعر اته خو با اول کاغه ساده خیال بیان کړي ته هو ته وګوره چې فشا باندې د دې سړي او څه پل امرو ایرو نشتا علما او څه پل پمرو ایرو نشتا علما آوارا شهدا د سدوی ملنګو نو اوس د دې چې سره سوچ کې لمن اولویات کې یا د سبلیمیټی کې چې وای چې یو داسې شعر یو داسې خیال چې اوریدونکو اوري لکه د تندر داغه روح ټچ کوي یعنی داغه روح ته نه پلیږي ورځي نو ځکه د اولوی خیالات کو چې ما وی د سبلیمیټی په خوشحال خان کې هم ستدي او دغه تمکدي زوره پر راځي او پورا د سبکی هندی پیرو
چې کوم د سبک هندي خصوصیات چې دا شاعرانو په کم فن دی داوی نو په هغه باندې کڅوک مکمل خېږي نو هغه ماته صرف کاظم خان شهدا ښکاري. دا چې صورتحال دی چې نازک خیالي هم چې دا د شعر د پاره ډېره ضروري ده. خو څنګه چې دوی وایي استعاره یو داسې پریزم هغه داسې استعاره څه شی وي ورته کې په مجازي معنو کې اخیستل وي خو مجازي معنو کې نه یو رعایتي معنو کې نه دغه مجازي معنی د حقیقي کمې معنی چې دي د دې ټکي هغې ترمنځ دي یو پیوستون یو تړون دي نو دا پیوستون تړون راوستل دا هم یو ډېر ګران فن دی او بل نه یعنی موږ ګورو چې د شعر په حواله باندې خبره کوو نو ټیک ده نازک خیالي یا مشغافي یا چې ده نو دا هم د خبرې کمال دی په دې کې هم د تشبیه او اشکارې پوره کمال ښکاره وي خو خبره موږ د تصور او د تخیل کوو چې عالي تخیل چې کم دی اوچت د اولویت عالي تخیل د عرفه تخیل چې کم دی په شعر کې سړی راولي نو دغه تخیل د کم دی نه راځي نو زما خیال دا پوئټیک جینیس دی یعنی یو سړی قدرت یو نادغه شاعر نادغه پیدا کړی او بیا وروسته چې هغه فن خپل کې په اکتساب باندې ځینې چیزونه حاصلوي نو دغه خبره مې صرف آزاد کوو. ٹھیک شو ډاکټر صاحب مونږ سره یو اوریدونکي را سره عمر غلی د دوی د نظر به عمر خلو چې دوی را سره سوال شریکي یا خبر کی احمد د سعودي د ریاض زموږ سره د ټلیفون په لاین باندې ملګری دي روره تا تر کلی و په پروګرام کې. ہلو السلام علیکم ٹکر صاحب. وعلیکم السلام. تا ګران مېلمنو ته ټول ما طرف نه سلام یو د استاد پروګرام ډېر پمینه باندې اورم او تا ټول ډېر خپل پروګرام چلوي ماشاءالله ډېر خپل پروګرام هم دخې کیږي او نن خو استاد پروګرام په نازک خالی باندې دی په امید باندې کنه په چې کوم په ټول سبق باندې جی او نو زماره طرف نه خدا خبره ده چې دا تاسو کوم دغه کوي نو دا ډېر خپل شاعرانو د پخو شاعرانو دغه مخکې کوي خو لکه زماره طرف نه دي نورو شاعرانو تم دا میسج دی چې لکه نن سبا چې کوم شاعران دا کمی وي ناګانی کوي کنه دا سوال احمد زما په زړه کې یو چې زبر د ډاکټر صاحب نه دا سوال کوم چې دا دا سب دا دغه ولی دغه شان او درې دغه شان هغه شکل کې دا پاتې نه شو لکه کم تخم چې حمید بابا بیا کاظم خان چې بیا دا اونه کم زرغونه کړي او په کم شکل کې نو تاسو سوال هم دغه د مونږ سره بل اوریدونکو درویش د ټل راغله دي د دې نظر مخلو چې دوی مونږ سره سره شریکي په دې پروګرام کې درویش روره تا تر کلی په پروګرام کې محترم ټکر صاحب تاسو ته او تاسو محترم او عزتمنو مېلمنو ته زه درانه درانه سلامونه وړاندې کوم. سلام ټکر صاحب زما خو د محترم مېلمنو نه په ډېر ادب سره یو دوه تپوسونه دي. جی جی. به تپوس مې دی چې نن سبا دور شهران چې کوم کتابونه مارکیټ ته راځي نو باغې کې او چې کومه د موسیقي په شکل باندې شعرې چې کومه مرکز ته راځي باغې کې ما تر اوسه د چربېتې سو والو ریدل آیا چربېتا جوړول د شاعرانو اوسني دور شاعرانو لپاره مشکله ده او کنه ده د ادب برخه نه ده یو تپوس مې دی او دویم تپوس مې تکر صاحب دی چې ما دا شاید د علي حیدر جوشي په یو کتاب کې لیدلی و چې هغه باغې لیکلي و مغما شعرونه نو آیا د ماما شنو چې ما کله مطالعه کوم نو پخې کې په ظاهره خوراکي معنا غلط راتلا او په باطن کې معنا ټیک وا دا چې شروع نو ول ټیک دی او کنه ټیک شو یو دا دوه ته پوښتنه کا شعر واري د ماما نو ول ټیک شو ډېر مننه تاسو د ځوانو ملمنو د ټلیفونونو د تاسو د تپوسونو. ډاکټر صاحب د ریاض نه چې د کوم ملګري سوال کړو هغه یو خبر کوي او د دویم هغه ملګري خبرې ته موږ پام کوو هغه تقریبا دغه خبره ده چې د نن وخت کې
مونږ سره دغه شان ستنه موجود دی لکه څنګه چې مونږ سره خو مثالونه موجود دي د کاظم خان شهدا په شکل کې د حمید بابا په شکل کې د علی خان په شکل کې او خصوصا د کاظم خان په شکل کې نو دا ولی زمونږ د دې وخت چې کم شاعران دي د دې دور چې کم شاعران دي ګوره دا د کمیونیکیشن دور دی ډیر د ترقی دور دی ایس تکلیف سړی ته نشته کتاب ورته آسان دی علم سلول ورته آسان دی هر څه ورته آسان دی ولې تاسو څه محسوسوئ چې څه داسې کمی دي دا ستاسو سوال ده ستاسو نوم کوم او دا بیا د مجور صاحب نوم دا سوال کوم چې څه وجه ده چې دغه کم هغه چې دی دغه او دا مخکره نغې د دې څه وجه ده د دې خو به زما په خیال دا وجه ده چې یو د شعر د فن د چې کوم د دستان ماجود صاحب وي دا هغه کمی دی او څنګه بیا دی په خپل مو وي د غالب کې طرز بدل میں رختہ لکھنا اسد اللہ قیامت ہے نو دا یعنی اردو کے لیے شکریہ ددی دو دری وجوہات کی زما کا خیال کے ذرا منہ کے کم دا دے ددی شاعران دا خبر ذکر کو بے ما پاس تو بلا خبر پورے دا عشق حاصل خبر ہو کرنا اول خود دی دور خلق کی حوث دیر زور دے دی تدابت دے دا بے وقت مشہوری دو دا سی جنسی شعرون خلق ہوا بیا د مادیت دور دی نو دا اولویت چې ده کنه مخله توې دا خو ډېر پاک روخونه ډېر مضبوط روخونه چې د چایو یا هغه خلک لکه څو چې اوري دا وی روخ صفاوی نو قوی باندې گزار کوي اوس دا عامیانا بازارې له او تمل دا و چې د دې د سبق اهلی د شاعرانو د حمید بابا دی تاسو په اصلاحاتو خبره وکړه چې ابو چر هم پوچ تک نه راخلی وګوي نه کوي هغه تلیفون بازاری لهجا نه استعمالی اوی د عربینا استلار اخی د فارسینا را اخی شی چې د بل شی بن را واخلی خو یو بازاری استلای لهجوی نو د عین ځان ساتیو خدا خبره بل دا خبره ده چې د وخت ګر د نفس بیا د وخت راي حالانکه نظریاتی شاعری خوشحال خان خټک کوي د ټول خلکو کړی دا خو په اغه نظریاتی شاعری کې به هم تاسو ته دا پته لګی چې دا اولوی او دا سبق هندي اثرات پاکستان دا یو دور بیا دلته راځي چې دلته کې سیاسي نظریاتي یا مادیت سره سره لږی کې شاعر شروع شو چې هغه شروع شو نو هغه خود ګیډې خبره او تاسو څه کوي چې دا شاعري خالص د یو جمالیاتي مصرف د پر خلق کوي په بنی ادم کې ډېر څه شته بنی ادم سره کمون وایو چې پای کې ډېر زیات مختلف احساسات دي خو چې سره د جمالیاتو نه ګډ وران دي کی چې د ګډي ویر کوي او د خایس پرواه نه ای نو د غشادي شاعری برازي بیا ګډم خیر ده خو چې د ګډ نه بیا اخته هم څه مقامات دي زه به خنه غواړم په زمام بازاري لږه نشم استعمالوله نو خواص پورته وایم یا شهوت ورته بوایم یا مون چې وي چې د انن څه به خلک نو چې دغه زور شي یو خدا خبره ده نو د پاکو خیالاتو د اولوي خیالاتو روح او الهام او آمد هغه زینو ته نه کیږي نو یو خدا خبره شو بل خبره دا چې د شعر فن څنګه چې ماجور صاحب وایي چې ځکه ترقی وکړه چې د دربار سرپرستی ورته حاصله وه یا خپلې مدرسې خپل د بستانونه هم موجود وو یا څنګه د خوشحال خان کورنۍ او ډاکټر امیر احمد ته چنګ راځو دې دور کې داسې صورت حال جوړ شو چې یو ټیک ده دا انویټیشن نسل چې دی پیروي دا بده خبره نه ده خو پیروي چا کوي په هغې باندې پته لګي که نه نو په دې دور په شاعران کې کم دي دوی ته د ډېری خبرې راځي چې کولی زه نه غواړم خو د نن طالب علم ته د ادب طالب علم ته خو د مهاجرو د اقبال دغه شانې خلکو په شان استاد په کار دی که نه خو چې هغه د ادب طالب علمانو ته دغه شانې استاد ترلاسه نه شي او دغه شي نو دا هم یو لویه خبره ده په دا چونکې بیا ذاتیاتو ته ځي نو ځکه په زه نوره خبره المیه عمده د ډاکټر صاحب المیه عمده د پښتو او ټپه د چې کوم اصل ګل ته مې اسره کړ نو اصلي ګلاب رانه خزان ورجو خبر هم دقه ده همدغه خبره ده او بیا د دې نور هم ډېر داسې وجه شته
چې دا پوچګوئی یا دغه د مادیت یا نظریاتی شاعری یا د سیاسي پیج د لپاره شاعری کول او یا بیا داسې دی چې کسیدی او چمتګیری دا قسم ته حالات دومره عام شوي دي چې د بني ادم جمالیاتي حس چې کم دی په بني ادم کې زموږ ځکه د فن مقصد خو جمال دی او جمالیات دی او دا هم دلته کوم چېرته په بل وخت یوه پې خبره وکړو چې په ښایست کې په جمال کې ګوره فرق دی بنی آدم خواہش بنی آدم دا اللہ تعالیٰ دا جمال دا ټول نہ کل مظہر دے پدی کہ اگر دا خواہش پورا راغل دے خو دا مونږ چې وته وایو کنه دا اولویت دا شاعری دا سبلیمیٹی نو دا په نیچر کې ډیر زیات دی ته چې یو چرته مثلا زه تلی نه یم او کوئی کاف غر مې نه دلی کېټو نو زه چې ورشم نو هلته کې ما ته د قدرت یو جلال زوینما یا لوی سمندرونو سمندر په چپو کې زه د قدرت یو جلال غنی خان چې بامیانو ته لاړ ډاکټر صاحب غنی خان چې بامیانو ته تلو نو دغه د بامیانو په حواله باندې دغه نظم د کتو د چغو چې یو خو د قدرت جمال او بل خو د انسان کمال او زی له ونه کړم او چار چا پیر نور دی کنه بالکل هم دا خبر ز کوم بالکل تاسو په شان دا خبر ز پدې کوم چې بیا د سپرلی ګلونه دي خوانه په سپرلی په ګلونو کې د نیچر ته د جمال صورت ویلې او خو دا سی او دی او دی مری د ګلونو نه ډکه یا د صحرا جلال ویني د جلال او جمال کی کم دي دا یو جمالیاتی ذوق پیدا کوي په خلکو کې نو زمون زما خیال د نن دور چې کم دے آغا جمال خو پریدا جمال و جلال و یا جمالیاتی ذوق چې تو تو ایتا تو پټکو کې پاره کې موږ ډېر وایو کنه دا سرخی پودر با پتی دي نو سرخی پودر کې دی نه فائز کې نه جمال دے مطلب خبر زما دا دے چې تو تلوی ماحول و معاشره چې کم دا داسې بلا را شوی دا چې خپل اصل دغه پریخې دے او جنسیات تو د حوس او د ګیډ او ٹھیک دے زدا منن کی مظلوم طبقہ یا طبقاتی کشمکش زدی دا حقائق نن بل انکار نہ کوم پدی کی مدر ایک خبر راضی خوش حیران کی کم ہوئی آغا پدی کی ہم دغا خو نازک یالی پیدا کولی چی او عام اولت دا ویاما چی دا ادب مدرسہ او دا ادب د مدرسې داسې استادانو ناقادانو لکه څنګه چې ماجد شهید دی څنګه زموږ د اقبال قانون خلک تاسو په شان خلک اوس په خپل ماته ته دا وایا د یو موسیقار په حیث تاسو له چی نه چې دا کمپوزیشن دلته کې او ریښه کنا دا هم چې په ټکسټ باندې پوی نه او ځان یې کمپوزران جوړ کړی نو د یو صحیح سوچا موسیقار په زړه باندې تیریږي نو حالات داسې دي چې د غزل تا ته پته ده چې په کوم انداز کې بیان پکړی دا یو بل وګړي سوال به سره مرګره کوم زما خیال ده کنه ځکه چې دا وخت په ختمېدو ده وخت بالکل موږ سره وخت بالکل په ختمېدو ده نو دا را بل بل ګری سوال ور سره زر جمع کوم چې چار دې ته خلا په سوال موږ سره پرتی دي اغه نو ویچا او اگر پذیرایي ونه شو یا بل څه خبر او یا اگې کې دا چې یو چې د سټیج دا پرفورمنس څه مطلب او اگې فزان څه خبر نه کوم خو دا هغه اخیری خبره کوم د ټیم څو ګرم معاوه مې دا و سو دا اسم لا هم کم د کډ وزل ور سلام لار علی خان د معاوه شهرونه ویلې د تذبی جی نو معاوه شهرونه هم د دې د پاره ویلې کېږي د بنی ادم سوچ او فکر تا یو څو ور وړاندې کې دا هغه غور او فکر دی ډاکټر صاحب ولا بس ډیر خل کې یو وخت ډیر کم دی وخت بالکل ختم شو د موږ د پروګرام وخت ختميږي که خیر راتلونکي پروګرام په قمبر علی خان کو خو چې دا کومه خبره پاتې ده دا به ډاکټر صاحب دون کې پروگرام کې خامخا په دې بم خبر کو په قمبر علی خان بم ابتدایي خبر وکړو زمونږ د پروگرام وخت بالکل ختم دی او مالا زما پروډوسر نه سحر لا مونږ له اجازه تر کې او خو ګول مې نو تاسو ډیر مننه تاسو دراتک خوش په درته غواړو او د په لوی لام سپارو